सो आखिरकार वो दिन आ गया यार, आज मैं तुम लोगों को अपनी गर्लफ्रेंड से मिलाने जा रहा हूँ। आई लव यू, आई रियली लव यू। یو سړی د شپې د ښځې د کټ خواله ورغه، نو ښځه ورته داسې کي وایي ماشوم یخ دی، نو بس لاړ. بیا راغی لږ ساعت پس، نو ښځه ورته بیا داسې کي وایي وسم یخ دی، نو بس لاړ. څه وخت پس بیا راغی په درېیم ځل، نو ماشوم مور ته داسې کي وایي مورې طلاق بیا را روان دی. زما هغه خوخه ده، زه د هغه نه يم خوخه. زه د هغه نه يم خوخه. کومې پیسې خوخه ده، خو د پیسې نه يم خوخه.